هغه ورځ باندې مناشنا منځرې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مخامخ یو مخ د نکاو را بهر کی سوس بر سبحان الله دا دواړم اے پاشکانو پتنګانو با اخدر کې مخ چې د نکاو را بهر کې مخ چې د نکاو را بهر کې پاشکانو پتنګانو با اخدر کې مخ چې د نکاو را بهر کې پردیش کلا مخ نل ریکړتا نراخ کار سپین مخمل غل ریکړتا راخ کار سپین مخمل غل ریکړتا برا اسمان کې شرمنده بس په منبر کې مخ جند نقاب را بهر کې مخ چند نقاب را بهر کې او پاشکانو پتنګانو با خدر کې مخ چند نقاب را بهر کې چې مزمل قبا پغا چم زمل کو با پغان کړتا بیرن جو تورې سترګې دوان کړتا بیرن جو تورې سترګې دوان کړتا او پتما شبا عالم ناد محشر کې مخ چند نقاب را بهر کې مخ چند نقاب را بهر کې چې جنتی خل لباس واچوي زلف دلی په وګو پاس واچوي زلف دلی په وګو پاس واچوي چې جنتی خل لباس واچوي زلف دلی پوگو پاس واچوی زلف دلی پوگو پاس واچوی او سب منظر وی دلو لابتا چه پسر کے مخ چند نقاب را بہر کے مخ چند نقاب را بہر کے او پاشکانو پتنگانو با خطر کے مخ چند نقاب را بہر کے دم عشرت کے انتظار کی بوی ستا استقبال تپ قطار کی بوی ستا استقبال تپ قطار کی بوی او شیبان شچی دکو سر جامو نور کے مخ چند نقاب را بہر کے مخ چند نقاب را بہر کے او پاشکانو پتنگانو با خدر کے مخ چند نقاب را بہر کے اعلان بوشی چی جانا میرا غیر دشفاعت میدان دگران میرا غیر دشفاعت میدان دگران میرا غیر اعلان بوشی چی جانا میرا غیر دشفاعت میدان دگران دشفاعت میدان دگران میرا غے امت با معافی بسجدہ چے رب تسر کے مخ چند نقاب را بہر کے
مخچدان کا برابر کے پاشکانو پتنگانو باخدر کے مخچدان کا برابر کے مخچدان کا برابر